Hello dear viewers and followers, today we come to a street food restaurant. This street food restaurant is near to Talashi Avenue in Jalalabad city. This restaurant make the potato and bean chaat very tasty. Let's see how they make it. هر شیخ خپل خونه را په دقیق غواړي Я пошёл.
شالان کور کې پخاو کله چې پخ شي بعد دا غنه بيداس پکاو چې صفه شي وکټ کو وکټ کو دې وته سرکه برابر او مصالحه ورته برابر او مصالحه سرکه شي د کله ورکو ډیر وړو خار ته دلته همدا چولې او لوبې په همدا شکل باندې موږ برابر او دې سره به سلاد دي چکنی د دار سمو خپل ته تیارو او دا شي کوم مشهور دي دلته پاکیزه کوم باندې مشهور دي پاکیزه کچالان او چکنی موږ خپل دکان او مشهور په کچالان او چکنی مکس چاټ دي نو دلته خلک ډیر زیات خوښي او ډیر زیات خوري سوتراشه د پیرا Thank you dear viewers and followers. For more videos, please like, share and subscribe our YouTube channel. Bye bye.